Bismillahirrahmanirrahim qadarmandu katun ko zem sas korba nasir iqbal aw da waqti gore ta sunekh panega statenews.pk minwalo da waqti raghali u da tarikh agh virsela che yawul sawakala padi ilaqa bandi aw padi jumat pandi tirshwi di khosum da akhpal kan da waqt agha tarikh che de agh bayani da de har har کمه یو غټه چې دا هغه خپل تاریخ بیانې ځانګړې او حیثیت لري نن موږ تاسو خصوصي د سلطان محمود غزنوی په نامه باندې کم جماعت چې دی اوډیګرام چې دا د سوات منګوري سیمې کې تقریبا په لږه فاصله کې موجود دی تاسو ته نن د دې علاقې خصوصي ویزټ هم کوو تاسو ته د دې علاقې تاریخ هم خایو چونکی یو لس سو کاله په دې علاقه باندې په دې جماعت باندې په دې باندې تیر شو خو وسم دا هر غټه چې نو خپل یو قصه بیانوي خصوصي د دې کوم اوسیدونکو چې دلته کې چې د دې کوم انچارج دی هغه زموږ سره موجود دی چونکی هغه ته د دې ډیر تاریخ یاد دی نو نن دا پروګرام هم دا غوی سره به خبرې کوو او مخ وړاندې بزو او تاسو ته د دې جماعت او د دې علاقې د اوډیګرام کوم هیستوري اب بیانو مخ وړاندې بزو قدرمند کتن کو څنګه چې مونږ تاسو ته وی چې مونږه اوډیګرام سیمه کې او بیا سلطان محمود غزنوی کم نامه باندې کم جماعت ته چې هغه هر یو غټه د تاریخ سره تړون خوري مونږ خو چې پروګرام په پوردو کو خو زیات تر د هیستوري چې نو زمونږ سره کم ملګری چې موجود دی هغه چې په پښتو کې به د خطر جمعانی وکم نو په دغه حواله باندې مونږ خپل پروګرام پښتو ته کو اغلب اردو د غوی سره خبر کو السلام علیکم و علیکم السلام نامه یو سره جی زمانه ما پرنده تعلق مې اوډیګرام سره ده افرین خان د سمره وخت نه دلته کې تاسو عظیم اداري سمبال کړلو خدمت کوی زه خو تقریبا چې په دې جمعات کې په 1400 روپۍ برګیشه ما جی او ته تل چې نه چې 20 مې لري کړو جسر شو تقریبا چې نه 28 مې په پوره شی په 29 کې روانې ما خجی 29 کاله ستاله کده دی دلته سرویس شو سرویس شو د دې جماعت تاریخ څه دی آیا دا څنګه فتح شو دا څنګه په وجود کې راغله لګ د دې هیستوري زم سره دې بلد زه پوره کہانی وکم جی تقریبا چې دی مکمل کہانی جی تقریبا چې د نن نه 3000 کاله مخکې ایرانیان پاتې شي خجی 1400 کاله حکومت کړه یوازې په سوات نه په پوره علاقه زکه چې دې نه مخکې برصغیر وو جی د مذهب په دغه باندې مشهور تشپرس ورته به سجدې کولې بیا به تاسو له سکندر اعظم نوم اورېدلی سکندر اعظم چې دی دا د یونان سره تعلق ساتي او دا د یو باچا زوی دی خو کله چې هغه د لسو د یولسو کالو نو لاول تربیتې کو د تورې والو بیا د نزی بازۍ بیا یو پلار داسې اس ساتلی و چې د اوسنو اسونه مختلف و سپه ډېر بد شکل ډېر طاقتور ډېر وپادار خو هر ورځ به پلار ته وی زه پرې اسوار لیکم پلار به وته دا بری خوب کی د یو ورځ نه یو ورځ که سکندر اعظم شا که پلاری شو خو اس ته خطلې ده دای قابو کړل کله چې هغه ډیر شو کاله ته ورسې ناغه دې طرف ته توجه وکړه هغه د یونان نه روان شه ده په 326 کې په قاب میم کې په هغه وخت کې 15000 په چې دین او دا کاپی پوجو هغه د افغانستان په لار راغلی دي کله چې باجوړ ته داخل شي دي نو په دوی سی کې په تقسیم کړه ده یوې سپو چې د پینډای په خبر مردان دی علاقو ته تله یوې سچې کله چک درې تر رسیدل نو سوات ته داخل شي هو په دې کې مخامخ دومره جنگ شي چې د دې اړو حد نشته خزي بچي قتلان خون راځي په کې ډیره شي دغه وخت کې د جنگ د چا سره شو د ایرانیانو سره د ایرانیانو سره او نو جنگ د خون راځي په کې ډیره زیاته شي دا یا میاش جنگ شې چل سره جنگ شي مکمل د علاقې چي دي د ایرانیانو نه پاکي کړی دي سپو جنو سره لاړو مړ شو سج وندې پاتې دي په اخر کې په خپل زخم شي دا اسیم زخم شي هغه د دې زینه په زخمی حالت کې روان شي دي د بونیر د علم په علاقه کله چې سین پنجاب تر رسیدلې نو التی اس مرشد به ولا قبر کنه لخه کړه یو سورز قبر ته ناسه جړل وتا
خو په سره ټایم کې په سین پنجاب کې روبو قاتم راغلی وو جی چې کوم ژوندي پوځیان د ده سره پاتې شوي وو او دلی د سکو براوړی نو دی دومره په غوسه کې وو چې توره را خلاصه کړه لوښی مات کړو د هغو دا یقین واغسته چې دی نور قتلان کوي خونرازي کوي وی ته نور د دې قتلانه له خونرازۍ نه بس کړه دې څه فایده نشته خو لوښی هغه په دې انداز مات کړو چې یوازې به اوبه څسکم تاسو به څسکئ نو پخوا خو ساده ژوند و اوس زمانه چې دا هغه ډیجیټل ده پخوا به خلکو سفر کوو یا پیاده یا په اوښانو یا په اسونو په دوه درې میاشتې کې هغه په زخمي حالات کې رسېدلی عراق ته هلته اوپات راغلی او نن سبا یې روزه په مصر کې ده یو ځل دا علاقې چې دي دا دوباره خوشې پاتې شوې د دې وازه لاړه انډیا ته او چین ته او نیپال ته څه په کم تعداد کې دلته لږ لږ خلک رامات شو او ځان له یو پیر یو لکه څنګه چې زموږ په تبلیغ کې امیر ګرځي او موږ مسلمانانو ته دعوت ورکوي جومات ته رابلې دین خبرې کوي وته دغه شان د هغو یو پیر خو هغه به د پوجا دغه بیانوه دې تر ته به یې خلک رابلو چې چا به ته انکار کوو نو سخت پهیې سزا ورکوو یو ځل دا علاقې چې دي دا د بود مذهب والا په حلقه کې راغلی هغو پهې ځان له یو راد چالو کړو خصوصا بیا چې د دې وازه لاړه افغانستان ته او خاص کر بیا سلطان محمود غزنوي ته زر کاله بعد هغه تیاری وکړه او دې طرف ته توجه وکړه او ځان له د هغه وخت لښکر جوړ کړو نو هغه حملې کړي دي سطره د هغه دا کار و چې کوم ځای به بود مذهب والا دا به وهل دې سیاور هم چې هغه د ډیلي پورې هم تللی دی بره چې دا قلا چې دی دې ته هم د پنځه شپږو منټو لار ده دا هم د راجاګیرا باچای تخت دی راجاګیرا چې دی دا هم ډېر طاقتور هندو و دی په مال هم برابر و په پوج هم برابر و په وس سره دی هار ته تیار نه و خو کله چې سلطان محمود غزنوي په لاوله پیر راغلی نو هم ناکامیابه شي په دویمه پیره چې راغلی هم ناکامیابه شي خو د دې ځینې ځای په مختلف زیګونو کې حملې کوي کله چې دی ډېر زیات په تورې وهلو کې ستړی شوی دی واپس تللی افغانستان ته او هلته یې د آرام دپاره ډډه اچولې ده کله چې دی په خوب ورغلی نو په خوب کې څوک زور شیری پې چې داسې په تمبو کې یو ینګ کس ناست دی د قرآن تلاوت کوي ډیوې ته تاسو به ولګئ دی به د پوج کمانډر کوي الو به تاسو راجاګیرا وهی او پت فاصله که دی پکې نه ناممکنه ده هغه مشهور دی په غازی بابا خپل نوم دی پیر خوشحال کله چې دی د پوج کمانډر کو په پوره لښکر را روان شو نو ده له ځان سره آسونه هم را روان کړي آسونه یې د دې لپاره را روان کړي دي چې کله ته آسونه تږي کې نو دا د پانجې مانجې وي د اوبو کنکشن معلوم کړي چې کله یې کنکشن معلوم کړی نو په راجاګیرا پسې کټ کړی دی چې څنګه یې کټ کړی نو مخامخ ته تور جنګ چالو شي په دې جنګ کې د راجاګیرا سره دوه هفتې روبو شټاک و خو جنګ چالو دی بیا که ستاسو خیال یې نو په دې جنګ کې و چې څوک په تیښته کې بریالي شي دي نو هغه بره کاله هم بحرین دې ته هم خلک تښتېدلی په دې کې ځینې کوستاني راشي نو راجاګیرا ته وایي دا زموږ نیکه دی کله چې پیر خوشحال توره واله نو په هغه وخت کې غیردینه زنانه ولاړه ویله سړي ته وګوره په ده پورې سر نه شي توره وي دی بیا دغه ځای راولیدلی بخا دا روډ موټ چې دی دم کچو ګټې مټې به دې ما په خپله په لاس ګزارلې اوس چې تاسو ته دا کورونه په نظر ښکاري بخا دلته یو کور په دوربین کې هم نه ښکارېده اوس چې تاسو واپسي کوزېږئ نو ګس لاس ته به یو بل شی دومره شي د هغې نوم چې دیوال چاپېری درې خونن پولاړ دي هغه هم مشهور دی په کانډر شید کانډر شید هم دې سړی لکه زموږ د 71 د 65 جنګونو شي انډیا سره دا یو غشو لیندو والا پرچم والا سړی کته چې ورسېده پیر خوشحال لوزو په خپله وینې چې ور پې لګېدلې پاسه پې ټیم لګېدلې خو صرف هغه ته نه ده په پورې مقربه کې چې وګورې ګور خونه ماته په نظر راشي او غونډ دیوال به د چاپېریدی سر دی ماشاءالله تاسو خو پړنې والی لاندې له پاک آرمي والا بورډ به پړاو کړی حکیم منصور چې دی دا د سلطان محمود غزنوي وراره دی دا د پېښور یو ګورنر هم پاتې شي هغه بیا اطلاع کړې ده نوشګودین ته چې ته راشه دا جومات تعمیر کړه دا بیا راغلی هغه تعمیر کړی خو د هغې نه وروسته چې دی دا د خټې او د ګټې او امبار ولړو ډېره کوي دا چانه پنچا جومات دی خو کله چې په دې کې د لاس همره ګټه بیا همدا شوه په 1984 کې او په هغې باندې په عربۍ لیکلي دی کې جومات دی نو دا زموږ د ایټالیې مشه ولړلو د 1985 نه کودایي شوه که د 1999 پورې په اخره کې کودایي کړې 2006 پورې چا چې دا را دریاب کړی د هغه نوم دی ډاکتر شراتو پورې د دې دیوال نه شاته یو بلډینګ پناه دی کله چې په سوات کې حالات خراب وو په 2007 کې اټکې نو هغه جمال سکول و ورپسې یونیورسټي شوه زموږ پاک آرمي والا په 2010 کې ترته توجه وکړه خپل کرینګونه نه یو خلاړم ولا بل ورتیا کوله
لاندې دا روډ جوړ کړو پارکینګ جوړ کړو لیټرین جوړ کړو ټوټې ولګولې خو زر کاله بعد چې نمانځه ته مخه کړه د وړوکي اختر مونځ یې وکړو د لویو وکړو درې مونځونه پکې نور وکړو نن سبا چې دی شمالي پاکستان کې سب سے پرانه مسجد څه د پاسه زر کاله کېږي په آخره کې به زه دا پیغام ورکړم چې زما دا پښتانه رونه چې دي که هغه په یورپ کې دی که په ایشیا کې که داخلي دي که خارجي دي زه ورته دا پیغام ورکوم چې راشي سوات ته چکر راولګوي سوات له چې کوم قدرتي حسن ورکړی دا سویټزرلینډ نه کم نه دی نو زه ورته بیا هم دا شنه شنه دنګ دنګ غرونه وګورئ د واورې سلونه کوي د سیندونه وکوئ بیا ورته هم د کالام وکوئ د بحرین وکوئ د ملم جبې وکوئ د مرغزار وکوئ په آخرې کې ورته بیا هم راشي اوډیګرام ته په اوډیګرام کې به د سلطان محمود غزنی تاریخ نه ځان خبر کوي دا د پیکنیک زیم دی د سیل زیم دی یو دوه رکاته نه بلبه کوږئ په علم کوږ اضافه هم راشي یو ځل د خپل طرفه یم چې مونږ ته خو اسلام په خو کې میلاو شي دې خلکو نه بې سرونه تلي یو ځل د خپل طرف یم چې دا زوړ تاریخ را ژوندی کړو دا بیا ډېره ښه ډېره مننه چې تاسو قیمتي وخت ضایع کړو اوډیګرام ته راغلی سلطان محمود غزنی تاریخ نه ځان خبر یو جهان مننه قدرمندو کتونکو زیم چې داسې کم زمونږ دی مشر چې کم ماته د دې ځای تاریخ او بیا د سوات تاریخ او بیا د سوات هغه غازیان او هغه شهیدانو حواله دوی ورکړه نو زیم چې دا شاید چې په کتابونو کې هم دونه واضح نه وي لکه څومره چې الفاظ په الفاظ او ټکي په ټکي باندې دو خپل د دې ځای او د سوات او د سوات سره تړونکې کوم علاقې دي د هغې تاریخ بیان کو د کالام نواله زیم چې د لنډاکي پورې او د چکدرې نواله د سوات پورې بیا مکمل تاریخ دو د هغه وخت یعنی چې په هغې باندې صدیانې تیرې شوې دي په هغې باندې په زرګونو کالونه تیر شوي دي چې 3000 کاله زوړ تاریخ نن تاسو واورېدو او زه یم چې دا تاریخ یقینا چې داسې زمونږ کوم مشران دي د هغوی نه به مونږ ته مخې ته را رسي او زمونږ نوی کل به په خپل تاریخ باندې خبرېږي چې آیا مسلمانانو کوم په هغه وخت کې کم توره چوته کړله په سا آواز باندې چوته کړله په کم سوچ باندې چوته کړله او هغو کړي څه دي هغو اسلام راوستی په څه طریقه باندې آیا د اسلام د راویستو دپاره نن خو مونږه اکثر د سهار اذان هم وشي او مونږ وایي یاره د خوب ټایم دی په خوب ورشو خو هغو د خپل خېټو پورې ګډې تړلې او جنګونه راغلي او د اسلام غلیبه یې رخ کړله او هغه جنګېدلې په هر محاذ باندې دغه غازیانو چې د خپل خاورې دپاره د خپل علاقې دپاره د خپل دین دپاره هغو په هر ګام باندې جنګېدلې خو د دې ځای د جومات کوم هسټري چې تاسو لیدای شئ چې په دې جماعت باندې کم تاریخ ویلی کېږي تقریبا چې د زرو کال نه سیوا چې یولس سوه کاله زیات و کم د دې جماعت په هغه وخت کې رخ شوی چې یولس سوه کاله په دې باندې تیر شو خو نن هم تاسو لیدای شئ چې د دې هغه تاریخ او د دې هر هغه ګټه چې هغه خپله ګواهي کوي چونکې دا د تاریخ زمونږ یو غټه ویر سره چونکې سوات ته که مونږ سوچ وکړو یا د سوات کم خوشه علاقې ته سوچ وکړو نو داسې تاریخي مقامات چې دي هغه اوس هم پراته دي خو زمونږ د خلکو یا زمونږ د حکومت هغه شانتې توجه نشته څنګه چې د بهر ملکونو د خپل تاریخي د هسټوریکل کم زیګونو په حواله باندې چې هغو کم اهم اقدامات کوي چونکې هغو که مونږ زه په لنډو به یم چې زه سعودي عرب ته تللی یم د نبی علیه السلام د وخت کوم تاریخي زیګون چې سعودي حکومت هغې له کوم توجه ورکړله د هغې کوم خصمالي کوي د هغې کوم خیال ساتي خو که مونږ دلته راشو خپل سوات ته وګورو خپل پاکستان ته وګورو نو زه یم چې د بهر ملکونو نه ډېر په زرګونو کې سیلګري په هر سیزن کې راځي او د دې تاریخي ورسې هغه تاریخ لټوي په دې باندې هغو خپل سرچ کوي په دې باندې هغو خپل تاریخ لټوي خو دې لر راځي او د بهر ملکونو نه خو زمونږ حکومت یا زمونږ د علاقې د خلکو هغه توجه دې علاقې ته نشته چونکې دا زیم چې د سونی او د هیریو نه هم دا زیات قیمتي او ویرسه مونږ ته پاتې شوې ده قدرمندو کتونکو کوشش یو دا او نن د سلطان محمود غزنوي کم مسجد چې و هغه تاسو ته وښو په هغې کې کم تاریخي ویرسه چې ده تاسو ته یو هغه فوټیج هم وښول تاسو ته یو هغه زیګونه هم وښول چې دلته کم تاریخ تیر شوی دی زمونږ کم دی مشر افرین صاحب چې په خپل خبرو کې چې یو کم دیرش کاله دی او دلته کې په دې کې خپل ژوند وقف کو چې ماشوم ځوان شي او د ځوانۍ نه پس یعنی هغه سړی کېدو طرف ته یا بوډا کېدو طرف ته روان شي او هغه عمر دی دون عمر دی او خپل صرف دې اثار لا او دې تاریخ له ورکړو دا زیم چې زمونږ د پښتنو دپاره د عزت او د وړ خبر ده قدرمندو کتونکو د دغې سره خپل کوربه ناصر اقبال الله ورکې جات انشاءالله داسې پروګرامات په تاسو ته راوړو نننی پروګرام یقین لرو چې ستاسو به خوښ شئ خپل کوربه ناصر اقبال الله ورکې جات د الله په امان